خبریالانو د خوندیتوب کمیټه وایي د یوې میاشتې په ترڅ کې له خبریالانو سره د تاوتریخوالي 40 قضیې ثبت شوې. دغه کمیټې چې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي قضیو د رسیدلو وروسته شمیر یې ورکول زیاته کړې چې د خبریالانو 40 قضیو سربیره پخوانیو 40 قضیو ته رسیدګي هم شوې ده. خواخه یو شمیر خبریالان بیا د خبریالانو خوندیتوب کمیټې کړنې او ویناوې یوازې شعار بولي. پوښتنه ده چې د خوندیتوب کمیټو تر جوړېده وروسته ولې اوس هم خبریالان د هغوی له کړنو راضي نه دي؟ د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. په نن کې د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې پر وروستیو معلوماتو باسکو چې پر موضوع برا سره دوه قدرمن میلمانه باسو کې د ژورنالیستانو د اتحادیې رئیس رحم الله سمندر او د افغانستان د ژورنالیستانو شورا رئیس حافظ الله بارکزی ستړي مشه سمندر صدا بس لتاسو سره پیل کوم. هغه څلوېخت قضیې چې د خبرونو د خوندیتوب کمیټه وایي رسیدګي ورته شوې ده، ستاسو معلومات څه دي د هغو قضیو څخه؟ دا ټول هغه موارد دي چې په تیرو څو هفتو کې رامنځته شوي دي په مختلفو ولایتونو کې او فدراسیون کې شامل ټول نهادونه چې دي، یا اتحادیې یا مؤسسات، دوی په خپل وار هر یو د مشترکې د امنیت د ملي امنیت شورا د مشترکې کمیټې سره شریک کړي دي او دې ته په مختلفو مرحلو کې رسیدګي سوې ده. یو شمېر یې حل سوي دي، یو شمېر یې د نورو تحقیقاتو لپاره د نورو څېړنو لپاره مراجعو ته سپارل سوي دي او په دې کې یو شمېر موارد داسې دي چې اوس هم د تحقیق لاندې دي او کار پر کېږي. چې په کې مثلا د هلمند د ژورنالستانو ستونزه تاسو ته معلومه ده، په هلمند کې د تیرو دوو هفتو راهیسې یو زیات شمېر ژورنالستان د مستقیم ګواښ لاندې دي، طالبان ورته ګواښ کوي. یا مثلا په ځینو نورو ولایتونو کې، هرات کې ځینې پیښې وې د تلویزیون ځینې ژورنالستانو سره، یا په نورو ولایتونو کې، یا مثلا په خوست کې هغه وروستۍ پیښه چې تاسو ولیدله چې هغه کې ثاقب صاحب فیسبوک کې لیکنې کړې وې، بیا والي صاحب کورنۍ غړي بندیان کړي وو. دغسې موارد چې دي د مشترکې کمیټې سره غواړي څړول، یعنی هغه چا چې د خبرونو سره تاوتریخوالی کړی هغه ته سزا ورکړل شوې ده، یعنی ول شوې څړول. مختلف دوسی دي مختلفو برخو کې. مثلا که چېرته ژورنالیست باندې سوې ده، مشترکې کمیټې غړو په کابل کې په ولایتونو کې عاجل اقدام کړی دی، د ژورنالیست په شکې دنو کې تاثیر لرلی دی، عملا کار کړی دی. په ځینو مواردو کې چې مثلا ژورنالیستان ګواښل کېږي، حمایت مرکز چې هغه ملي امنیت اداره سرپرستی کوي، حمایت مرکز ته وظیفه ورسپارل شوې ده چې په هغه مواردو کې خپله پلټنه وکړي. که چېرته ګواښونه مستقیم ګواښ و امنیتي ګواښ و، د هغې لپاره تدابیر نیول شوي دي. مثلا د هلمند وروستی مثال چې تاسو ته درکومه، چې تقریبا څلور ژورنالیستان دا اوس دوی قندار ته، یوې قندار ته، درې دوی کابل ته راغتل شوي دي، یو بل هم کېدای شي کابل ته راشي، چې څلور اوس په کابل کې دي. عملا نن دغه ستاسو د بحث نه وروسته موږ ورسره ګورو دغه خپله د دیو انتقال مثلا یو خوندي ځای ته، د دیو د مراکزو پلټنه، څېړنه، امنیتي تدابیر نیول، یعنې دې ته ورته نور اقدامات شوي دي. په ځینو مواردو کې مثلا تحقیق وخته هغه وخت کې تحقیق شوی دی، په ځینو مواردو کې هماهنګي په کار و، د ادارو ترمنځ هماهنګي رامنځته شوې ده. په ځینو مواردو کې مثلا عاملین نیول شوي دي، عاملین قانون 50 ته سپارل شوي دي، څارنوالۍ ته، محاکمو ته، یعنې دې کې مختلف هغه دي. دا چې اوس هغه لیست وایي چې هر یو باندې متاسته بیل معلومات درکوي، خو ځینې خبریال بیا هم نیوکه کوي. د بېلګې په توګه موږ سره زموږ په یو راپور کې یو خبریال شته چې له 50 کلونو په بګرام زندان کې د بهرانو سره بندي ده، ولې لایم دوسیې ته رسیدګي نه ده شوي. دوی شکایت کوي چې ځینې ویناوي شعار ده، یعنې په دې برخه کې عملي کار نه کیږي. په دغه وروستۍ غونډه چې موږ لرله د جناب دانش صاحب تر مشرۍ لاندې، چې د ولسمشر دویم مرستیال دی، هلته دغه ټول قضایا چې تقریبا د 2002 کال نه یا یو کال نه دی، خو چې د څومره قضایا سوي دي، دا تقریبا 200 موارد وو چې موږ د کورنیو چارو وزارت سپارلي، ولسمشر ته سپارلي، وغه د لارې نه بیا کورنیو چارو وزارت ته سپارل سو. په دې باندې کمیسیونونه وټاکل سو. دغه کمیسیونونو کې تقریبا دا موارد باندې، مختلفو مواردو باندې برخه خبرې وسوې. دا خلاصه سو. یو شمېر موارد داسې وو چې هغه د تعقیب وړ نه وو، وخت په تیر سوی و. یو شمېر موارد داسې وو چې د ژورنالستانو قتل، ژورنالستانو وژنه وه. یو شمېر داسې موارد، ژورنالستانو تښتونې مسله وه، د ژورنالستانو د زخمیتوب مسله وه، د ژورنالستانو مثلا د اختطاف مسله وه. دا ټول موارد چې دي راخلاصه شوي دي بالاخره 130 مواردو ته، چې دغه 130 موارد چې دي د قابل تحقیق دي. یو شمېر د دې چې دي، دې کې تقریبا وو دي کاته موارد نړیوالې ټولنې پورې یا د ناتو ځواکونو پورې ارتباط لري، چې دغه کې دغه مثال چې تاسو ورکوئ هم شامل دی. او درې مثال چې دي، درې مثال بهر نه، د افغانستان بهر نه، یو شمېر نورو هیوادونو پورې ارتباط لري، چې هغه دوه پاکستان دي، دوه ایران دي، یو پاکستان کې قضیه ده.
بر علاوه د دغه درې قضیو چې نړیواله جنبه لري، اتو قضیو یا نهو قضیو چې د ناتو پورې ارتباط لري، د پاتې قضایا چې د دننه د افغانستان مختلفو ادارو پورې ارتباط لري، مثلا سترې محکمې پورې قضایا ارتباط لري، پولیسو پورې ارتباط لري، مثلا ملي امنیت ادارې پورې ارتباط لري، امنیتي ځواکونو پورې مجموع کې ارتباط لري. دغه ټول موارد چې دي، بر علاوه د دغه دوه مواردو چې وي بهرنۍ دی، یوې د ناتو ځواکونو دی، د پاتې ټول د اوس تی مراحل لاندې دي. چې خبرونو سره افغان خبرونو سره څه کېږي تاسو پورې مربوط، تاسو په هغې باندې دا هم موږ مربوط دي. او دې برخه کې د وروستۍ غونډه کې همدا فیصله وشوه چې هر څومره زر چې کېږي مکتوب رسمي د کمیټې مشترکې کمیټې د رسمي مکتوب خارجه وزارت ته ولېږل شي، او دغه درې قضیې چې د افغانستان نه بهر دي دا د هغو دوه هېوادونو سره مطرح شي. او د ناتو برخه کې هم رسمن فیصله وشوه چې دا باید د افغانستان د خارجه وزارت د خونه ناتو ته رسمن راجي شي او رسمن د تعقیب غوښتنه وشي. خو په دې برخه کې ترکیه کې هم یو ډله خبریالانو هلته اعتراض کړی دی، او هغوی تر خطر لاندې خبرانو تر عنوان لاندې ملګرو ملتونو ته څو ځای هغوی اعتراض کړی دی چې زموږ غږ نه اورېدل کېږي، او دوی له افغانستانه تللي دي، هلته هم په ډېر بد وضعیت کې ژوند کوي په ترکیه کې. البته دا خو هغه پروسه ده چې بیا نور ډېر ګڼ عواملو دلایل لري. تاسو ته معلوم دی افغانستان کې رسنۍ له بد اقتصادي وضعیت سره مخ دي، رسنۍ کې کار کم شوی دی، ژورنالیستانو لپاره خوندیتوب کم دی، د کار ساحې محدودې شوي دي، په ولایتونو کې مثلا دوی نشي کولی هغه څه چې پخوای کول، یا مثلا 2012 نه مخکې یا 2014 نه مخکې چې خلاص مټ دی کلو ته تلو ولسوالۍ ته تلل تلاړ شي هلته کار وکاسې نه کوي. طبیعي ده چې وخت د رسنۍ پوښښ په ولایت کې په د ولایت په سیمو کې یا په ولسوالیو کې یا په زونونو کې کمیږي، نو رسنۍ خپل خبریالان طبیعي ده کمی. دغه د خبریالانو د تعداد کمول چې دي، د رسنۍ کې اوس یو پروسه ده روانه ده، رسنۍ مالي امکانات نه لري. د دې تر څنګ مثلا په ولایتونو کې چې دی، ولایتونو کې د دولت امنیتي پوښښ ساحه چې ده محدوده کیږي، دا ټول شان تاثیر گذاره دي. البته یوازې دا په ترکیه کې چې خبریالان اوسیږي یا د ځنه مهاجر سوي یا اروپا کې څوک اوسیږي، هغه یو دلیل نه لري، هغه ګڼ عوامل دي، دلایل دي. یعنی تاسو ورته رسیدګي کوي، یعنی پاړه په هغه ټول موارد چې په افغانستان کې دي، په افغانستان کې دننه دي، دا اوس موږ سره ټول دا ټول نهادونه برخه کې کار کوي، څوک په مشترکه کمیټه کې، څوک په انفرادي توګه، څوک په ګروهي توګه، مګم دا ټول مسائل لیګل سوي دي. خوشبختانه د تیر حکومت په پرتله د اوسنی حکومت توجه هم رسنۍ ته یو څه ډیره ده. دې برخه کې د اقدامات جدید دي، عملی دي، یو میکانیزم باندې کار کوي. دا اوس عملا د میکانیزم یو برخه نتیجه موږ ورکړې ده. دویمه برخه کې هم تاسو ولیدل چې رسنۍ او مالیاتو مثلا په اقساطو کې د مالیاتو ورکول، دې برخه کې د ولسمشر ځانګړی فرمان یا ځانګړی حکم، یا هم مثلا د مالیاتي جرایمو یا جریمو معافول، دا خپل په افغانستان کې بیساری کار دی چې دغه سي رسنۍ چې په دغه سي حالت کې دي اوس کار کوي. ډېر ستونمن حالت کې د جریمو معافول د رسنۍ لپاره یو لوی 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 حمایت دی. یا مثلا د مالیاتو ورکول، د تیرو مالیاتو چې په یو شمېر رسنۍ او بیخي ډېر مالیات راغلي، د میلیونونو افغانۍ دي، او هیڅ رسنۍ نشي کولای په یو وخت مالیه وزارت ته تسلیم ک. مثلا د سي رسنۍ زپیژنم چې هغه باندې 15 لک 30 لک 10 لک لوی رسنۍ باندې حتی په میلیونونو افغانۍ مالیات راغلي دي. بر علاوه د مالیاتو، بیا د مالیاتو جریمه چې د ډېره زیاته ده، جریمه معاف شو ټوله، مالیات چې څومره رسنۍ باندې راغلي دي، دا مثلا په اقساطو کې بو وکړو، اقساطونو کې ورکولای شي چې دا خپل یو حمایت دی. د دې تر څنګ هغه ورستۍ غونډه چې ولسمشر موږ سره لرله، په ریکه تقریبا واته نور داسې موارد باندې ولسمشر پیشنهاد وکړ چې راتځي دغه تاسو موږ تاسو چې کینو یو میکانیزم ورته جوړو. به د میکانیزم کې موږ کولای شو لکه چې مالیات تم رسیدګي وکړه، امنیتی کمیټه هم جوړ کړه، طرزالعمل هم جوړ کړه، رسیدګي کیږي. اوس مثلا د افغانستان ټول امنیتی ادارې د ژورنالیستانو استاد سره یو ځای کینی په هر میاشت کې 2 ځله یا 3 ځله، اول ته د امنیت ټول موارد داخلي وزارت منګي ورکو، امنیت هم وایي، څارنوالۍ هم وایي، ستره محکمې نه، د ټولو برخو نه دغه جګه شریکیږي. د ولسمشر معاون په سطحه سړی هغه په دې باندې بحث کوي، هغه د دې رهبری کوي، دا یو توجه ده. بیا راګرځم تاسو ته، برګزه صاحب، آیا د دغو کمیټو چې د خبرونو د مسؤلیت په مخه رامنځته شوې دي، کار یې محسوس ته خبرلنو لپاره؟ ډېر مننه. زم خپلوار کابل نیوز لیدونکو ته او درنه مېلمه سمندر صاحب او خپل مسلکان ته سلامونه وایم. دغه کمیټه چې جوړ شوې ده اصلا یعنی په ملک وثیقه ملي اعتبار لري، او په اساس د وثیقه ملي ټول کارونه سرته رسیږي. متاسفانه چې دا طرز العمل د 15 اساسي ماده د قانون د اساسي یعنی په دزات کې ده، په دې خاطر چې یو تعداد ټولنې پکې نشته
او دا کمیته چې جوړ شوی دی یوازې د یو ګروپ نه دی بلکې د ټول ژورنالیستان باید وي. رالو دې خبره ته چې اصلا دا محسوس ده کنه دی په ولس کاله کې راپورونه وایي د دوی راپورونه وایي چې اووه سوه شپږ ویشت قضیې زه وایم چې یا اته سوه اته اویا قضیې دي نو خپله یو تفاوت دی. نو رالو دې خبره ته چې ما یو بل میس کې هم اشتراک درلود د دې اوشمیر تفاوت ولې ده خبره چي ده خبره ده چې هغه ادارې نه چې خبرې کوم د طالبان وروسته شلو ورځې وروسته خپل کار شروع کړی دی. دا چې وروسته سو ټوټه سو یو تعداد دوستان دي چې وروسته په سال 85 کې 84 کې خپل ځان ته یو ټولنی جوړ کړ. نو یعنی اصلي موارد چې دی دا دي چې په یعنی ادارې موقت نه شروع تر وسه دغه موارد سته. نور علي دي خبره ته چې ما په یو میس کې اشتراک درلودل په میس کې یو تعداد لکه د دوستانو ویل د کمیټې غړي ویل چې یو تعداد خبر یالان خپل حاضر نه دي. بیا ما پښتنه وکړه چې دا خو یو اقول لا دی یو اقول هب دی درسته دي شرایط مساعد نه دي برابر نه دي ژورنالیست دریږي چې که اوس د بیا چا باندې ادعا وکړه امنیت مسؤلیت چیرې دي نسته. مګر دولت دنده بالکل معلوم ده چې یعنی مسؤلیت لري چې باید د دې خبریال نه باید دفاع وکړي. وس خبره چی شیدا خبره داده چې سید سمندر صاحب خبره زه سخت ترام لرم تولنی تم خپل سمندر صاحب دوی غړی ته مش پدې کې یو دوه درې تولنی لرو چې رښتیا په دې ولایت کې تر یو حدا مرکزونه لري اما داسې تولنی لرو چې اصلا نه لري داسې مرکز لرو چې اصلا په کابل کې یوازې یو جواز اخیستی دی دلته فعالیت کې دا خو یو وخت دی په دا تولنی چې جوړ شوی دا نوراله دې خبره ته چې امدا اوس د افغانستان د ژورنالیستانو شورا د امجغي مرکز د اتحاد د ژورنالیستان چې جواز د وزارت عدلیه خسته دي او د دې په سن کې یو تعداد نور تولنی په دې کمیټه کې نسته ولی نسته اوس خو دا سید شي خبره چي ده نو چې محسوس نه وي ګوره اوس تفاوت راهل د مثال په توګه متاس ته وایل چې هغه ادارې چې د ادارې مقت نه شروع کړی دي د افغانستان د ژورنالیستانو شورا دي چې نوم یې اتحادیه او ملي او بیا خبري اعلان بیا شورای ژورنالیستان خامخه دغه دوستان چې ورسته شروع کړی دي دغه راپور سم نه دی تفاوت دی. اوس هغه دوسی چې دوی یادونه کوي دا سم ده چې د غړیتو په اړه ورسته سمدار سره بیا تفصیل وکړي وای څلوخت دوسیو ته رسیدګي شوې ده او زینو دوسیو ته سمندر سره اشاره درلوده څړ ور موږ اصل خبر نه یو چې دوی څه کړی دي څه کړی نه دي د دوی کار دی جاده یو طرفه ده. نوراله دې خبر ته چې امدا اوس شکایت دی امدا اوس مثال سو کسان زنانه کسان چې خارج ته لاړ سفر د خطر عمل ته پات سو کما سنیتی کم نیتی هاي هلته پات کیږي امدا سي د ترکیه د تاسو یاده ک امدا سي د ولایت ولې چې د افغانستان د ژورنالستان شورا په یو د ولایت کې نه هنده کړی په د لاسرسي کې څوک عذر نه دی په یو تعداد ولایت کې مرکز استا پنامه جوړ سوی ده جلسې دایر سوی نه دی کباتریس ورته وای کنورستان ورته وای بس معلومدار خبره ده چې په یو تعداد ولایت دی په کابل کې ډیره مش په تیوري کې ډیره خولي خبرې کوي نو که تاسو د سیرات وای چې دغه کمیټه جوړ شوې ده خبرلانو د خوندیتوب یا مسؤلیت وظایف ښکاره خبر دلون لنوم نه پیدا ده چې خوندیتوب ده بالکل نو دوی خپل وظایف نه اجرا کوي زه فکر کوم چې په اول قدم یو طرز عمل چې جوړیږي باید په ډیره دقت جوړ شي سلورمه فقره سلورمه ماده یو ماده یوازې فدراسیون ته اجازه ورکړي چې باید دغه کارونه مختر بل خبره چې تعداد د دولتيان زیات دی او مشپک نفر په دې کمیسون کې غړیتوب لري یعنی د دې ټولنې چې ارسمره په افغانستان کې دي د دې په سن کې زوایم چې لاسرسي په دې وطن په دغه کې په ولایت کې نسته اکثریت ولایت کې څوک حاضر نه دي چې ژورنالیست ریپورت ورکړي د دې په سن کې مسؤلیت چیرې دی مسؤلیت کدوې وایي چې نه خو تاسو شریکه کې چې موږ د ولایت نه پر تاسو به هغه وکړو خپل دولت پس د لمند په خته اشاره درلوده چې خو یوازې د لمند نه آیا ګوره دا خبرلنه چې د خوست قضیه بالکل هلته زموږ مرکز دی معلم در دی یو ورور دی مدني ټولنې کس دی نو یو لنجه سوی وو خو اصولا قانون اجازه نه ورکوي چې ولی صاحب مثال د دې پلار باندې کې مسولیت فردي ده دا خبرې زبانه ما هم هر څوک ژورنالیست په نامه ځخ پورته کړی دی چې درال چې مدني ټولنې یو کس وو یعنی موږ ته خپل رئیس نه پښتنه وکړو نو را لدی خبره ته چې یا خوست یا به هلمند افغانستان نه کیږي افغانستان کې څلور دي ولایت دي یعنی داسې قضیه کې چې تاسو د بلګې په توګه وایي چې ګوره امدا اوس کمیټه ورته رسیدګي نه کوي ګوره امدا اوس ابراهیم خیل ابراهیم امر خیل دی ټولنی مشلم دی
یو میاشت کیږي چې په ریاست چل کې بندي ده. درحال چې مسائل د حقوقي حکم کې کله چې مثال دولت نیسي حق لري چې به ځان ته یو وکیل مدافع به ونیسي. چیرې دي؟ د دې کورنۍ سرګردان دي تر اوسه. دا یوه قضیه ده. یو قضیه. د دې په سن کې ډېره قضیه زیاته قضیه دي. یو ژورنالیست په بګرام کې بندي ده. چیرې دي؟ هغه منادي چې په دې قندوز کې شهید شو چیرې دي؟ په دې راپور کې شته چې لندن انګلیسان دا کار کړی دي؟ شته؟ د دوی په راپور کې نه ښکاري. زه خبر نه یم چې راپور هم ورکړی دی. دوی په خپله یو ټیم کې ناسته دي. د دې حقوق چیرې دي؟ د دې ژورنالیست چې بیچاره غیر د هغوی نه چې نیویارک تایمز څه مرسته وکړه. خو دا خو بیا معلومدار ده چې عقلله او عقلحب دی. حکومت مجبور دنده لري چې باید د دې ژورنالیست نه حقوق نه باید دفاع وکړي. د حکومت ځینو وروستیو اقداماتو ته اشاره درلوده چې دغه حکومت خبریالانو سره یا مثلا په ټولو کې رسنیو سره ښه رویه کوي. هغه د مالیو د معاف کېدو مسالې ته اشاره درلوده. مالیې موږ په جلسه کې وو. یوازې د لاسرسي برخه کې مثلا څومره پرمختګ وینو موږ تاسو؟ زه فکر کوم چې په تیوري کې ډېره پرمختګ کړی دی په عمل کې. ولې چې په ملک فساد خامخا څوک اثر نه دی رالو چې د معافېدو د هغه رسنۍ هغه جلسه کې چې موږ شو رئیس جمهور ډاکټر صاحب غني وویل چې هغه سابقه خو زه نه شم کولای خو وروسته زه کولای شم چې معاف کړم او په قسط سابقه په اساس د قسط درار چې دغه ژورنالیست دی دغه رسنۍ دی چې هم ځان قربانوي هم وخت دی وطن نه فعالیت کې دا قوت دی دومره څوک سوچ نه کوي چې دغه په اولس کاله کې دغه ژورنالیستان دغه رسنۍ و چې تر دې حده موږ ورسېد که منفي ده که مثبت دي خو اطلاعات ته وخت نا وخت رسېدل درحال چې دوی محو سوی وو د سابقه و رئیس جمهور حکم لري دی یعنی صلاحیت لري اولهمر دی کولی سي هغه هم یو خبره وه چې موږ هلته لاړو فقط بخش د مطبوع یا چاپي بخش کې فقط د دې نه وروسته معاف د دې مخکې هر څومره چې مثال جریمه ده که هر جریمه خو خیر سچ پیسې دي باید مالیات تحویل کی دا خو نس من ورغیز بیا راګرزم تاسو ته سمندر صاحب ډیر خبري اعلان د خبرانو د خوندیتوب په کمیټو کې ځانونه نه ویني یعنی غړیتوب نه لري تاسو جواب د څه چې د خوندیتوب کمیټې کله جوړیدل جناب بارګزی صاحب تم دعوت وکړ سوي چې د کمیټې غړیتوب واخلي جناب بارګزی صاحب دو درې مجلس لري دي حتی خپل د دانش صاحب سره دو مجلس لري دي دانش صاحب نه علاوه نورو د کمیټې نورو غړو سره زمون د فدراسیون څونه غړي چې کمیټه کې غړي دي مونږ ټول هم د پیشنهاد وو چې جناب بارګزی صاحب زحمت باسي شورا حضور لري یا په کمو یا زیاتو ولایتونو کې بارګزی صاحب یو عمر دلته کار کړی دی سنفي مدني فعال دی دغه برخې سنفي فعال دی نو موږ دوی ته پیشنهاد داو چې تاسو بارګزی صاحب قناعت کړئ رئیس فدراسیون ته زموږ د خپل لورې نه دی دعوت کړی دی همیشه دا د استاد میز لري دا استاد په مخ کې د افغانستان ولسی ګوري اوس بیا موږ د دعوت ورکو چې تاسو رئیس د کمیټه مشترکه کمیټه کې غړي توب واخلي لکه نو چې غړي توب واخلي پاتې سو چې دا دی مثلا زموږ دعوت یې ونه مانه بیا چې خپل دانش صاحب دعوت کړ دانش صاحب سره مجلس لري دوه درې ځلې مجلس سره لري دی دوی خپل دلایل ویلي غو خپل دلایل ویلي دا یو ګروپ دی اکثریت دی اکثریت تقریبا نه یا یو لس نهاده دي چې د فدراسیون کې دوی دی او دوی ټول مشترک کمیټې ته استازي معرفي کړی دي زموږ 15 استازي غړي لري غړي توپ لري هلته او دا پاتې د سند چې دا ټول غړي د زموږ د فدراسیون د یو لس یا دیار لس یا نه به ټول لړ سی په مشترک کمیټو کې غړي توپ واخلي دا امکان نه لري مګم دا غړي چې دی الته د ټولو ژورنالیستانو استازي توپ کوي حتی کله ژورنالیست د بارګزی صاحب غړی دی کله زما ټولنې غړی دی کله د شتي صاحب ټولنې غړی دی کله صاف ما غړی دی یا د بل مرکز دا مهمه نه ده هیڅ د سیمه مثال نشته جناب امرخیل صاحب مثال بارګزی صاحب ورک آیا د امرخیل کورنۍ یا مثلا بارګزی صاحب دغه مسله په مطبوعاتو کې شریک کړي ده کمیټې سره شریک کړي ده من فقط دغه ساقب پلار ورور چې ونیول څه په دغه لس دقیقې باندې من ملي امنیت د خپل دغه مشترک کمیټې ګروپ کې دا شامل کړه چې والی د یو مدني فعال یا د یو فیسبوک فعال پلار ورور په دې تور نیولې دي چې ورورې پوسټونه کړي دي یا ازادي د بیان نه استفاده کړي ده یا د قوانینو نه استفاده کړي ده او نظر یې ورکړي ده انتقاد یې کړي ده په والی ان تاسو ته بارو کې په یو ساعت کې دا د فلار ورور خوشیس وغه وخت نه چې مونږ خبر سو ان غنه یو ساعت وروسته کې دی بیرته خوشیس او عزت کوړه لاله کده د هلمند مسله ده مجرد چې هلمند ژورنالیست ته تهدید ورسید
او مونږه خبر کړو مونږ مستقیم شورا امنیت خبر کړو شورا امنیت مشترک کمیټه ځینې قضیه تر اوسه پورې لکه قتل مسله چې ده د قتل مسله چې ده منادي مسله جناب بارګي صاحب یاد کړو منادي مسله چې ده منادي مسله په دغه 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 لیست کې شامل ده چې مونږه نړیوالو ځواکونو ته ورکو او دی باید دا وڅېړي دی باندې باید بحث وکړي مثلا د اجمل مسله د شامل ده د کی ګر نور موارد شامل دي مثلا د ابراهيمي نیول دي د ابراهيمي د پیزنیزم جورنالیست دی اوس په انجینر صاحب محمد خان سره په دفتر کې کار کوي په خانه د پژواک فعال خبريال دی هغه د نړیوالو ځواکونو د خانه په میدان وردګو کې کور تلاشي کیږي د نیول کیږي باندې کیږي مثلا کور ادعا لري دغه ټول موارد په دې کې شامل دي مهمه دا ده چې کدا اته سو موارد دي که وسو موارد دي دا فرق نه کوي که سل موارد خو د افغانستان د جورنالستانو د موارد مکل کړ د سی کنه یو څوک وایي چې ولا ماته پولیس بدو قتل یا زبط ټیل وهلم یا مثلا یو چا ماته پیغام راولېګ کدا وسو وي ونیم سو وي که اته سو وي دا ټول ډیر فرق نه لري یعنی د شپاړسو کلو مواردو کې که 50 موارد د بارزګي صاحب ارقامو کې اوس موږ په ارقامو کې فرق راځي دا دونه لوی فرق نه دی هدف دا دی چې دغه وسو موارد ولسمشر د کور آبادی دای ومنل چې دا ولس دا وسو موارد به ټول پلټل سي ټول ترنوالي ته وظیفه ورکړه دی من یو پروسه لاړه پروسه تایسو یو په خند کې لاندې ځواب پروسه د وسو نه تر یو سلوڅو تر اغله وس د یو سلوڅو وارد د چدي دا اوس جنایي ریاست د داخلي وزارت زمنګ د نمائندګانو سره یو ځای کمیټه کې دا تقسیم کړی دي چې څو موارد د ترنوالي مربوط دي څورن موارد د سترې محکمې دي څو موارد د ولسی جرګې د شورا ملي شورا څو نړیوال څو نه د ډیپلوماسي اوس دغه معنی کار اسانه کیږي ډیر لاندې پښتنه د کزوبره کې سمندر صاحب چې په ځینو ولایتونو کې د خوندو کمیټې په غړیتوب باندې ځینو ولایتونو څخه څو د وړاندې داسې راپور راغی چې غړي تحمل شوي دي ور باندې مثلا هغه خپل منځ کې انتخابات کړی دي یو دوه کسې ټاکلې دي بیا ورستو نور غړي له مرکز ور مارپ شوي دي دا نه دي دا به غړي دا هغه ستونزه ده چې دی معنی منګه هم کده سي بارګي صاحب سره موافق یو چې دا موږ دانش سپتم دا مسائل پر لپسی شریک کړو مشور ملي د شورا امنیت غړو سره هم زونو ولایتونو کې کمیټه نه ده جوړه شوې بيخي زونو ولایتونو کې کمیټه ناقصه جوړه شوې ده زونو ولایتونو کې طرز عمل کې هلته د کمیټې اعضا معرفي شوی دي زونو ولایتونو کې مثلا هغه څوک چې باید مدني ټولنې نه د جورنالیست په استازي تو برسي هغه کمیټه کې نه ده منل سوای بلکې والی یا مثلا معاون د والی ځان تخپل ویل چې زدان منم زاغبل جورنالیست منم دا ستونزې موجود دي دا ستونزې په داتېره جلسه کې موږ دغه دوه درې ورځې مخکې جلسه کې موږ یاد کړې او څلور دیش ولایتونه دي تبید د ټولو ټولو لپاره بورس تاسو راټوي چې ټولو کمیټې یو رقم دستینه جوړیږي ستونزې په پر لپسی باید شریکو مرګ زسه باغ دلایل چې تاسو په دغه کمیټو کې غړیتوب نه کولی ډیر لند راټوي لند درځای ما اول خو یو لس کوم سمندر صاحب ول چې دغه غړیتوب لري په دې کې یو دوه یو څه پاور دي نور فقط دغه مرکزونه چې وزارت اطلاعات فرنګ جواز ورکړي دي کدی وینه دا کاست میدان چې معلومات سپینسي دوم خبره زه د سمندر صاحب نه دی مننه کوم شفاهي خبره ده حقوقي بن نه لري یم تاسو دا ودر کړ شو ده اجازه ورک اجازه راکاله اوس اوس ما ته سمندر صاحب ول چې دلته راځه ګوره ګوره کله چې دوی ځانته فدراسیون وای مشترک کمیټه وای شورا امنیت وای وزارت دولت وای حکومت وای ډاکټر صاحب غنی ورته وای رسمن ټول کارونه باید ول چې دوی هم یو ټول نه دي مش هم یو ټول نه یست دا اصول وای او حقوق او قیمه سایل وای د دانش صاحب خبره وکړه دانش صاحب ماته دا خبره وکړه څه خبره دی وکړه وای ولا دا کار خلاص شوی دا د امر په د شورای امنیت ته دا ونامه غوړی ورکوي ګوره bale د دې خبره ده ګوره دوی چې یو بل سره ډیپلوماسي کوي په ژورنالیزم کې ډیپلوماسي یو بل سره د پردې کسان سره کوو مګر په خپل په هغه کې نه کوي تاسو دا څه راته وایي نه غواړي تاسو د کمیټې غړي ته ترلاسه کړئ دا څه خبره نه ده زوایم چې پاکستانیت ولایت کې زموږ ټولنې الټا مرکزونه دي غړي ته ترلاسه کی دا خو باید دا کار به وکي خو هغه کسان لکه تاسو وایئ چې په تخار کې څه جنجال دی زموږ په غزنی کې څه جنجال دی په خوست کې څه جنجال دی احمد وایي زمان افر دی بازار د رسانه وایي چې زما فکر ومه بازار د رسانه ته څه ضرورت دی چې په دې کمیټه کې شامل دي زه تاسف کوم چې د ژورنالیزم خبرې کوو هغه لارسي قرار مارکیټینګ وکي اغلار سی هغه چیرته کچیر د رسانی اقتصادي مسائل خراب وسو هغه سره مرسته وکي نور علي دي خبر ته چی دغه ستونزه ستا دوی چې سمندر سویل یو سلو فکر کوم دوه او یا دوسی اما سه پاتې دي چې دوی وویل زه فکر کوم چې په ژورنالیزم هر قام ډیر ارزښت لري سل قضیه ادي خبر نه دي ګوره کدرې کجازه راکې دا ډیره مهمه دقت پکار دی که یو کدرې درې صفر رالل
دیرش میرونه یو سفر یعنی پرقام که دیره دقت بسرده وکی چه دا کم دی دا زیاد دی لکه یو بلا ورور مثلا ناس وچه نه دا سابقه دی زی فکر کمی چی جورنالیستان یو بل سره دستی کار باو نکی خپله دی بمنز که باید دیره شفافیت و دیره دقه وکی چه دا داخل قشر ته خدمت مانه نه برګز سه باز جنبندی کوی و جمله وخت لرو سم د سپقت په کار دی برګز سه ته د رسمي دعوت ورکو د ځل لیکل دعوت غوړي لیکل ورکو رسمي دعوت ورکو رسمي دعوت ورکي دی برا او ورو دي کوی چې ته او د خنیتوب لپاره زه فکر کوم د تردیخ میکانیزم بل نسته د میکانیزم سره باید مرسته وکړو د کوم حضور لرو برګز سه حضور لرو موږ حضور لرو فعال حضور لرو د جرنالستانو رسنۍ استاجي التی زه مطمئن یم حکومت نشي کولای موږ باندې شی تحمل ک او دغه پروسه چې تر هغه پورې مثبت ده از من په ګټه ده باید ورنه استفاده وکړو او بل زمنګ هماهنګي ډیره مهمه ده از من خپل منځي اتحاد ډیر مهم دی او یو له مسایلو خبرېدل چې مثلا هر مسله پاتې کیږي کچیرته یو کوچنی مثال بارګزای سی به نور دوستانی ورکاني چې دغه قضیه یا دغه پیخه دغه کمیټې نه ده چېرې دي پس به کولای شي چې نیمګړتیا موجوده ده بارګزای تاسو غوړه میکانیزم څه ده ډیر لنډه ته په جمله کې لنډه چې همغږي ډیره مهمه دي او مسلک د ژورنالیزم یو سپیشل مسلک دی باید ډیر په صداقت کې باید مخته بلرسو نه چې د احمد خدمتګاری نه د محمود لکه دوستان چې ویل چې دغه اوسنی نظام ډېره خدمتونه کړي دي سابقه نظام هم ډېره خدمتونه کړي دي یعنی سابقه نظام دومره ازادي بیان وو چې حتی ژورنالیستان په دې رئیس جمهور په نور کسان باندې نیوکه وکړه بیا هم ورته وایي چې تختې مشق دي شاکر صاحب نهاد مهم نه دی چې سړی وایي چې دا نهاد ښه دی دا نه دی دا نه لکه دوی چې مخکې د بازار مثال ورکړه رسنۍ بازار ټول موږ ته محترم دي خو فقط دوی د بدرایسي د طرف حضور فعال حضور دولي دي او د مسایل ډیر مننه کوم دا چرته زه فکر کوم چې دا به تل نه را داتې سمندر صاحب چی مننه هم مسلک به تل تل ارسه چې دند دي دا چې موږ هر څوک براوړو زه بازار د رسانې راوړو د دینه وسو کومه ډیر مننه دول به وه مده سره چې تر زموږ مزم ملتیا کوله تر بیا مو الله عمل شه